روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درنو کتونکو یو ځل بیا ستاسو په حضور کې د نوي پروګرام سره حاضر یو. په تیر پروګرام کې مونږه هغه اسباب هغه بیان شو چې په هغې باندې انسان د جهنم د اور نه بچ کېدلی شي. په دې پروګرام کې هغه اسباب چې په هغې باندې انسان جنت ته تلی شي، او جنت او جهنم دا هغه ځایونه دي چې الله تعالی د انسانانو لپاره تیار کړي دي. خو جنت به هغه ځای دی چې هغه الله تعالی د خپلو نیکانو بندګانو د خاصو بندګانو لپاره تیار کړی دی. جنت هغه ځای دی چې په هغې کې به د مسلمانانو او د مؤمنانو ملاقات د خپل رب العالمین سره کیږي. قرآن کې بار بار الله تعالی د جنت نعمتونه ذکر کړي دي، او د دې لپاره ذکر کړي دي چې انسان دغه اسباب هغه اسباب او هغه کارونه اختیار کړي وکړي چې په هغې باندې دغه د کامیابۍ زیات هغه ورسیږي. الله تعالی په قرآن کې فرمایي: فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا، که د چا خوښ وي نو هغه دې د خپل رب سره ځان نه ځای جوړ کړي، ځان نه دې په جنت کې کور جوړ کړي. په جنت کې کور جوړول او هلته ځای جوړول دا هم ډېر اسان اعمال دي، خو د هغه چا دپاره اسان دي چې څوک چاله الله تعالی توفیق ورکړي. په سټوډیو کې راسره محترم میلما فضیلۃ الشیخ مولانا فضل ربیع صاحب، تاسو ته هرکلی وي او هرکلی راشئ. خیر وسی، جزاکم الله. تیر پروګرام کې مونږه د جهنم نه د اخلاصي اسباب هغه تاسو بیان کړي وو. جنت او د جنت ته د تلو اسباب دې باندې که لږه رڼایي واچوئ. الحمدلله، الحمدلله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، جنت دا د الله تعالی د عزت کور دی. داسې یو ځای چې الله تعالی د خپلو عزتمنو بندګانو دپاره تیار کړی دی، د هغه بندګانو دپاره چې رب العالمین ته هغه ګران دي، د الله تعالی ورسره محبت دی. مؤمنان او د الله تعالی د دې خاصو بندګانو دپاره چې کوم ځای الله تیار کړی دی، نو دا به ولې یعنی د ښایست او د سهولیاتو او د خوندونو او د اسانتیاو د هغې پوچت معیار باندې به ولې نه وي، ځکه چې دا خو رب العالمین د خپلو میلمنو دپاره جوړ کړی دی. قرآن کریم کې د جنت په باره کې ډېر لوی اوصاف بیان شوي دي. په احادیثو کې د دې ډېر ښایسته صفتونه بیان شوي دي، داسې صفات چې د هغې په اورېدلو باندې انسان په زړه کې د جنت شوق زیاتیږي. روژه دا یو د هغه غټو اسبابو نه ده چې دغه ځای ته د تللو سبب جوړیږي. خو دا چې جنت دی، په جنت کې الله تعالی څه تیار کړي دي زموږ دپاره، مختصر شکل باندې د هغې یو څه تذکره کوو. الله تعالی فرمایي په سورة محمد کې: مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن. په هغې کې ولي دي د اوبو چې هغه تکلیف ورکوونکي نه دي، خرابېدونکي نه دي، روغې اوبه او صحتمنې اوبه، خوندورې او خوږې اوبه. وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، ده شودو ولي. وأنهار من خمر لذة للشاربين، ده شراب ولي. وأنهار من عسل مصفى، ده عسل ولي چاغ صفاك ليشوي. أو في حديث پاك كرازي چا الله تعالى ده جنتيانو ده پارا پا ده جنت كي أغس تيار كريه، ما لا عين رأت، چې د انسان سترګو لیدلی نه دي، ولا اذن سمعت، د انسان غوږونو اورېدلی نه دي، ولا خطر على قلب بشر،
د انسان په زړه کې د هغې تصور نه دی تیر شوی چرته. داسې خوشحالیانی او داسې د زړه مرادونه الله تعالی هلته د انسان پوره کوي چې د انسان په ذهن کې هغه نه دی تیر شوی د سره، یعنی د خوشحالو انتها هلته شته، د سعادت او د نیکبختۍ انتها هلته شته. او د مؤمن دپاره خوشحالی الب هغه پوره کیږي چې کله د اول قدم د جنت په ځمکه باندې کیږي. په همدغه جنت کې رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په جنت کې هغه خوراکونه او هغه د څکلو شیینه چې الله تعالی تیار کړي دي د بنده د مؤمن بنده د پاره، یعنی یو روایت کې دا راځي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې په جنت کې چې کوم مساکین دي، کوم د اوسیدلو ځایونه دي، یوه بنګله او یو قصر د یوې ملغلرې نه جوړ، د یوې مجوفې ملغلرې نه چې منځ خالی دی، او دومره غټ چې د یو می د شپېته میلو په اندازه باندې د هغې لویوالی دی، او په دې کې به د دې جنتیانو اهل او د دې کورنۍ اوسیږي، د ده د کور والا به پکې، او دی به په دې اهل او په دې کور والاو باندې ګرځي او یو بل به دی نیني. علا سرر متقابلین، په تختونو باندې به یو بل ته مخامخ ناست دي. هغه څوک چې هغې غواړي، د هغې زړونه یې غواړي، د هغې سره مجلس کول، الله تعالی به ورته هغه میسر کوي. او حدیث پاکی راځي چې د جنت آبادی چې ده، یوه خښته د سرو زرو او یوه خښته د سپینو زرو، او د هغې خاوره چې ده هغه د زعفرانو ده، او د دې خښتو په منځ کې چې کوم څه لګیږي د دې د جوړ دپاره هغه مسک دی، المسک الازفر. یعنی هلته داسې یو ماحول دی او داسې یو څه دي چې هغه د دنیا د سهولیتونو او د دنیا د زندګۍ نه ډېر مختلف دي. د انسان ذهن به اله په هغې باندې کلاویږي چې کله هغه ته دا میلاو شي. دغه جنتونه الله تعالی د دې مسلمانانو دپاره تیار کړي دي، او په دې جنت کې یوه دروازه خصوصا الله د روژه دارانو دپاره لګولې ده، باب الریان. د جنت اته دروازې دي، یوه دروازه په هغې کې د باب الریان ده چې هغه د روژه دارانو دپاره ده. یدخلو منها الصائمون، هغه مسلمانان به په دې باندې ننوځي چې هغې روژې نیولې دي. چې کله روژه داران نو هغه دروازه به بنده شي، نور خلک به په دې باندې ننوځي. دا د روژه دار مسلمان دپاره یو اعزاز دی چې الله تعالی جنت ته په یو خصوصي شکل او په یو خصوصي حالت کې دا روژه دار الله تعالی جنت ته ننه باسي. او د دې روژې په وجه باندې الله تعالی د حشر په میدان کې هم ډېر لوی اعزاز انسان ته ورکوي. روژه به د یو سفارشي او د یو قوي واسطې په شکل باندې د الله تعالی حضور ته راځي د دې بنده دپاره. یعنی دا د رسول کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامه، روژه او قرآن د بنده دپاره د قیامت په ورځ د الله په حضور کې سپارش کوي. په داسې حالت کې چې انسان به په ډېر سخت حالت کې راګیري، خو روژه به د یو سپارشي په شکل کې راشي او د دې بنده دپاره به سپارش وکړي چې یا الله، دا بنده ما د خوراک نه منع کړی او د څکاک نه مې منع کړی و، زما په وجه د ته تکلیف رسېدلی دی، نو زما سفارش د ده په باره کې قبول کړه. الله به سفارش قبول کړي او د باب الریان نه به دی جنت ته ننه باسي. دا ډېر یو لوی سعادت دی د دې مسلمان دپاره د روژې. نو په دغه ځای کې هغه حدیث پاکې راځي چې و فرحة عند لقاء ربه، د روژه دار دپاره یوه خوشحالي په هغه ځای کې ده چې کله دی د خپل رب سره ملاقات وکړي. نو د دغې نه به بیا بله کمه غټه خوشحالي چې دغلته یو سفارش د ده په باره کې قبول شوی، د جنت د تللو قابل شي، هغه جنت شي
د الله په نسبت باندې ډیر یو لوی مقام دی، او الله تعالی خپل خصوصي بندگانو ته ورکوي. بالکل، بل ورځ یو خبر ما کته اسې د روجې د اهمیت او د دې د څومره اجر د امریکې د پارلمنت یو ښځه ده، هغه په پارلمنت کې تقریر کوي، نو وایي چې زه تللی وم د مسلمانانو یو کلي ته، هلته ما هغوی روژه وو، امام ورسره روژه ونیوله، بیا هغه خپل هغه تاثرات هغه بیانوي چې دا ډېر سخت کار و، سهار نه د ماښامه پورې نه څه څکا او نه څه خوره. نو اس هغې دا یوه خبره زما ذهن ته ډېره دغه شو، ویل چې ډېر سخت کار و او دا مسلمانان دومره غټه قرباني ورکوي د خپل د رب دپاره، نو چې دا رب به دیوله څومره غټ اجر ورکوي په دې باندې. نو الله تعالی اجر خو هغه حدیث پاک دی چې بالکل وانا اجزی به الصوم لی وانا اجزی به، دا خبره زما ذهن ته ډېره دغه شو چې ګوره لکه هغې دا خبره چې رب به دیوله څومره اجر ورکوي، نو واقعي بالکل چې بیا چې کله انسان هغه سخت حالت او سخت ورځ چې په هغه کې انسان دې ته محتاج دی چې یاره زه په څه طریقه باندې الله تعالی مې د عذاب نه خلاص کړي او روژه راشو ته د سفارش وکړي، څومره ارمان به کوي دا په دغه وخت کې چې یاره کاشکې دا روژه ما نورم ډېرې نیولی. الله تعالی زموږ دپاره د رمضان نه غیر هم دا روژې مقرر کړي دي او شته دی فرصت، او مختلفو شکلونو باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام د هغې بیان موږ ته کړی دی، لکه د ګل د ورځې روژه نیول یا د خمیس د ورځې روژه نیول په نفلي شکل باندې، دا رقم پاره میاشت کې درې ورځې روژې نیول، یا د شوال دغه شپږ میاشت شپږ ورځې روژې نیول، د عرفې د ورځې روژه نیول، د عاشورا د ورځې روژه نیول، د دوه ورځې په عاشورا کې، نو دا ټول داسې وسایل دي چې د دې په وجه باندې موږ د دې عبادت سره دا ټول کال تړي، دا دین چې د دې عبادت سره زموږ دا تعلق باید ختم نشي یوازې په رمضان کې نه، بهترین عبادت. جزاک الله خیر، مهرباني مننه ډېره زیات محترم، واړه شانته وقفه اخلو بیرته ستاسو حضور ته راځو. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دے لا سبحان دا رمضان مبارک، مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دے لا سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا جنت نعمتنا او بیا جنت ته تلو اسباب، دا ټول نه غټ سبب هغه روژه ده چې هغه انسان لپاره سفارش به کوي او جنت ته به انسان بوزي. نور اسباب چې هغه باندې انسان جنت ته تللی شي، محترم شیخ صاحب، یو خو روژه ده چې په هغې باندې انسان د جنت ته تللو قابل ګرځي، نور بعضی اسباب هغه اصلا د دې په باره کې غواړم چې ناظرینو ته یو حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم عرض کوم. امام احمد رحمه الله دا حدیث روایت کړی دی، او ابو امامه رضی الله عنه چې دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو خادم صحابي و، نبی علیه الصلاۃ والسلام ورسره ډېره زیاته مینه وه، دې فرمایي چې یو موقع باندې موږ غزا ته لاړو، غزا ته لاړلو نو د جهاد په دې میدان کې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته ورنږدې شولم، او عرض مې وکړه چې اے د الله تعالی پیغمبره، د الله تعالی نه ته سوال وکړه چې ما ته نن الله شهادت نصیب کړي. نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې صحابي دا خبره واورېده، نو دعا یې ورته وکړه، سوال یې وکړه، ویل اللهم سلمهم وغنمهم، الله دا زما ملګری صحیح سلامت پاتې کی، سلامتیا ورته ورکي او غنیمتونه ورته ورکي. ابو امامه رضی الله عنه فرمایي چې موږ غزا وکړله او غنیمتونه راته میلاو شو، غلبه الله تعالی موږ لرا کړه او صحیح سالم ملګری ټول را واپس شو. مدینه ته
یو بل موقع د غزا و بیا د رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره زلاړه اسید دې صحابه او دا شوق او دا مینا وې د جهاد په میدان کې ز بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته ورنږدې شوم ورته مې عرض وکړ چې اې د الله پیغمبر سل الله لی الشهاده د الله تعالی نه زما د پاره سوال وکړ چې الله ماته شهادت نصیب کینن وې نبی علیه السلام بیا دعا وکړه چې اللهم سلمهم وغنمهم هسې په دې باندې سوچ کول چې د نبی علیه الصلاة والسلام دعا خو خامخا قبلیږي او دې صحابي د نبی علیه السلام نه دا عرض وکړو دا التجا او التماس یې ته وکړو چې ماله د الله تعالی نه شهادت وغواړه د شهادت سره څومره مینه وه څومره محبت یې ودلې نبی علیه السلام بیا دعا وکړه ویل اللهم سلمهم وغنمهم الله دا زما ملګري سالم پاتې کړي او غنیمتونه ولا ورکړي ابو معمر رضی اللہ عنہ فرمائی چی منگا جہاد وک غزا موکڑا صحیح سلامت پاتی شلو غنیمتون مراته ملو شورالو یو بل موقع پا درم زل باندے چی کل لارو غزا تا نبی علیہ السلام سرا نوزه نبی علیہ السلام خواه تا لارم ورته میل چی دے اللہ پیغمبرا زد دو زل استا خواه رالم او تانا می دا سوال وک چی تا دا اللہ تعالی نظم ما دا پار دعا وکا چی ما تا اللہ شهادت نصیب کی او تا دا دعا وکڑا چی اللہم سلمهم وغنمهم الله تی سالم پاتې کړو غنیمتونه ورته نصیب کړي اوس زما دپاره د الله نه سوال وکړه چې الله ماته شهادت نصیب کړي نبی علیه السلام بیا دعا وکړه ویل اللهم سلمهم وغنمهم یا الله تی سالم پاتې کړي دا زما ملګري او تی غنیمت نصیب کړي غزا وشوله فتحه وکړه مسلمانانو او موږ ښه سالم پاتې شو غنیمتونه میلاو شو و په همدې د غزا په میدان کې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته ورغلم او ورته مې وویل چې د الله پیغمبره ما ته داسې یو عمل وښایه چې هغه د هغې په بعد زه بیا د تپوس کولو محتاجه نه شم مخکې ګوره د څه شي سوال کړی د شهادت خو اوس دلته د داسې یو شي سوال کوي چې دا د شهادت په اندازه باندې یو عمل خو یي که نه نبی علیه الصلاة والسلام ورته څه فرمایي ویل علیک بالصوم فانه لا مثل له روجه نیسا د دې مثال نشته په اعمالو کې یعنی د دې نه که سړی سوچ کوي د دې روجې په اهمیت باندې د دې په عظمت او د دې په هغه مقام باندې نو د دې حدیث نه ډېره ښایسته ښکاره کیږي سړي ته ویل علیک بالصوم فانه لا مثل له روجه نیسه چې د دې مثال نشته دی په اعمالو کې نو دا د حدیث راوي وی ابو امامه رضی الله عنه به همیشه روجه و د رمضان روجې خو پرېږده خو نور نپلي روجې به یې ډېرې زیاتې نیولې او حتی د ده د کور اعضا و خلق هغوی به هم ټول روجه و وایي موږ چې به کله د ده په کور کې لوګی ولیده د ورځې اور به یې بل کړی نو زموږ به دا یقین راغی چې د ده کور ته میلمه راغلی دی ځکه د دا اور بل کړی دی او دا پخلی کوي نور به همیشه د دې روجه وه د دې عمل هغه اهمیت دغه صحابه کرامو ته معلوم و چې دا عمل د جنت ته د تللو یو اهم سبب دی د دې وجه نه هغوی په دې باندې ډېر زیات عمل کاو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله صحابه کرامو زموږ د دین اسلافو او مشرانو دې عبادت ته ډېره لویه توجه هغوی ورکوله بیا خاصتاً دا فرضي روجې د الله تعالی په نیز باندې د دې ټولو نورو روجو نه د دې ډېر لوی اهمیت دی چې یو سړی ټول کال روجه ونیسي خو چې د رمضان یوه روجه ونه نیوله نو دغه نقصان نشي تلافي کولی بیا بعضې خلک داسې دي چې هغه په دې رمضان کې دننه په نوافلو باندې دومره اهتمام کوي په فرایضو باندې نه کوي مثلا په قیام الليل باندې بعضې خلک اهتمام کوي تراوه ته په شوق راځي خو د سار مانځه ته نه ورځي د سار جمعې ته جومات له نه ځي په کور کې کوي یا یې په کور کې مونه کې ناوخت یې کې د ماسپخین جمع ته قضا شي د مازیګر جمع ته قضا شي که یو سړی ټوله شپه په رمضان کې الله تعالی ته عبادت وکړي نفل خو چې یو د ماسپخین مونځ ونه کړي نو دا نقصان د دې دی نه شي پوره کولی که ټول رمضان کې دی قیام الليل وکړي خو چې یو فرض مونځ پرېږدي نو دا نقصان د هغې په وجه باندې دی نه شي جبیره کولی.
غرض مې دا و چې دا فرضي روژه په دې باندې پوره اهتمام په صحیح طریقه باندې نیول، په صحیح طریقه باندې په دې کې عبادت کول، ځکه چې دا موږ جنت ته رسی. دا زمونږ دپاره د جنت په خاص دروازه باندې د ننوتلو سبب ګرځي، او هغه ډېر لوی انعام دی چې الله تعالی به موږ ته نصیب کړي. والله دې موږ او تاسې او ټولو ناظرینو ته په خپل فضل او په خپل کرم باندې نصیب کړي. آمین. جزاک الله خیر. ډېر زیاته مننه له حضرت صاحب په علم او په عمر کې برکت نورم زیات کړي. محترم ناظرینو، زمونږ د پروګرام وخت همدې ځای ته پای ته رسیږي. د روان پروګرام پورې تاسو ټول په الله تعالی باندې سپارو. الله تعالی دې وکړي چې دغه د برکتونو او د خیر او د رحمتونو میاشت په موږ او تاسو باندې د خپل په اطاعت کې تیره کړي، او د صحیح روجو او د صحیح عبادت کولو توفیق د الله تعالی موږ او تاسو ټولو لپاره کړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.